سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تناكحوا وتوالدوا وتناسلوا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة أو كما قال درود شريف هو ہے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما عزت مندرو دانن چې دلته دا کوم مبارک اجتماع جوړه ده دا تاسو ته معلومه ده چې زمونږ د یو محترم رور جناب عبدالغیور صاحب دا واده د خوشاله په سلسله کې جوړه شوې ده رونو دا د رب العزت یو ډېر لوی احسان دی او د خدای لویه پیرزونه ده چې چا له خدای پاک خوشحالي راولي او په هغه خپله خوشحالۍ کې د نیکۍ د مجلس د جوړولو توفیق ورکړي غم او خوشحالی دواړه د الله په اختیار کې دي په دنیا کې په انسان که مصیبت راولي دام الله راولي که بیماری راولي دام الله راولي که غم راولي دام الله راولي او که په انسان باندې خوشحالی راولي او خادی راولي دام الله راولي مسلمان هغه مسلمان چې دا هغه په الله ایمان دی هغه له پکار دي چې په غم او خوشحالۍ دواړو کې هغه کار وکړي چې په کوم خدای خوشحالېږي نو رب العزت چې ته خوشحاله کې داسې مجلس جوړ کړي لکه دا نن چې دلته جوړ دی ګوره ټولې د خدای او د رسول خبرې دي
دا خدای پاک او دا هغه د خپل رسول صفاتونه دي. نو چې یو سړی په خپل خاده کې دغه سی پروګرام جوړ کی دی داسې وای چې خدای تازه خوشاله کړم زبم په دې خوشاله کې تازه سره شریکوم تابم خوشاله. نو خدای پاک په دې خاده کې نورم خوشاله ورله پیدا کی. او ډیر رونه چې هغه په خپل خادو کې ناروا کارونه شروع کی اغی پکی وی سیارونا فلمونا دمی او سرودونا اغا کارونو کی چکم بانده اللہ خپکی گی دا دیدا سے مثال دی چه خدا تا خود خوشحال اکلا مال خود خوشحالی راکلا خطاب دا دی خپل خوشحالی که نخوشحالو امتاب خپکون. نو چه دیو سری سوچ دی که زه خدای خوشحال کړم خو زه نه خوشحالم ځکه په دغه ناروا سیزونو الله خفه کیږي. نو بیا وروسته خوشحالی د خدای په اختیار کې دی. هغه خادی بیا د خوشحالی په ځای په غم بدله. وروسته بیا په هغه خادی کې خوشحالی نی. سړی خفه، ښځه خفه، رشته داران خفه، او وروسته بیا ټول مسلمانان او اقربا او رشته داران په یو لوی غم کې مبتلی. نورون خپل خاده و خپل خوشحاله که در بانده خدای را ولی پاغی که کوشش او که تاسو چیزان سر خدای خوشحاله که. نونن زمون در کشر رو غیر جان سیب خادی دا واده دی او خدای پیده را خوشحالی دا استره زکر دا واده و دا خوشحاله لوی خوشحالی. نو دی پا که دا کوشش او که چی من پده که داس مجلس جوڑ کو چی پاغی اللہ خوشحالی شی. نو خدای پاک دی ردی دا خادی بختاو رکی اللہ دی پی دوی خوشحالی کی او پراتلون کے جن کے دی خدای پاک پدی خوشحالو کی دوی لنور خوشحالی پیدا کی. رونو دا دنیا دا سلسلہ و دا نظام دا دا انسان نروان دی زمون دا انسانیت دا نظام. حضرت آدم علیہ السلام و داغی بی بی حضرت حواء علیہ السلام خدای پیدا کرد او داغی دا دوارو نا خدای پاک داغی نسب جوڑ سمرا چی تاسو تر قیامت پوری وینے تر اس پوری ورستو دا طول دا دق دو انسانانو دا آدم علیہ السلام و داغی دا بی بی حضرت حواء علیہ السلام اولاد دے سپا یو وطن که و سپا بل وطن که دا چا رنگون سپینه و دا چا تور سوک عرب ده و سوک عجم سوک مسلمانان ده و سوک کافران لیکن طول پیدا دا یو انسان ندی او طول مخلوق دا یو اللہ دی او طول بندگان دا یو رب العالمین دی او دا طول و پیشی و دا قیامت پا دا میدان که دلوی خدای پا دربار کی کی. قرآن حکیم که اللہ تعالیٰ فرمائی اے خلق دا اللہ نو یرے گے اگا خدای چی تاسوی دا یو نفس نا پیدا کرے خلقکم من نفس واحدت چی اگا دا آدم علیہ السلام وجود دے و خلق منها زوجہا او دا آدم علیہ السلام نے دا آدم بی بیم پیدا کلا آدم علیہ السلام چکل خدای پیدا کلا دیو دشو نو پا خوب کتے خدای پاک دا گسا پختے رو وستا او دا غین ورطا بی بی پیدا کلا حضرت حواء علیہ السلام و بس منہما رجالا کثیرا و نساء بیا د دغه آدم او حوا د دوارو نه خدای پاک ډیر سړی او ډیر ښځې خورې ورې پیدا کړي. دا خدای پاک د انسان نسل جوړ کړ. دا هغې لپاره خدای پاک مختلفې طریقې جوړې کړې دي. زموږ په مسلمانانو کې او خصوصا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې دا نکاح دا خکل مزیدار طریقہ جوڑا دا یاو علک او جینے چی کلا وادکی
دا دوال پا یو بل رامی یو بل تے قتل نارواوی یو بل للاس ورکول نارواوی یو بل سر پا یو زی ناس تا و پاس تا نارواوی یو بل سر خبر اتر نارواوی او لوی گونی او چه دا نبی علیہ السلام دا وینا و دا خدای دا وینا مطابق دا دوار و منس که دا نکاح عقدو شی پا یو دو منتا که دا نکاح عقد کیه گی بیا دا دوار و خبر یو بل سر جیس شوی دوار یو بل لروا شو یو زید دوار و ناس تا جیس شو یو بل سر الاس قول جیس شو دیر دان دا زول گویرون چه زمون د انسانانو د سړو د خدو یو بل سره نزدېکت دا بی د خدای او د رسول د خبرې نه بالکل نه کیږي. زمونږ تعلقات به ټول د خدای او د رسول د خبرې مطابقی او زمونږ ژوند او زمونږ خادی دا به په هغه طریقې کومه طریقه چې مونږ له د خدای ښکلي رسول د الله په وینا جوړه کړې ده. رونو واده چی سڑے کئی پا کم طریقہ با سڑے واده کئی او بیا واده با کیا چا سردہ دو خبر استاسو مخ کے عرص کو پا کم طریقہ با سڑے واده کئی او دا سڑی دا پارا او دا خد دا پارا دا کم مرگری انتخاب پکار دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو کل صحابی دی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ دی فرمائی چی ما تا نبی علیہ السلام دا وعدہ وصول خول نوی فرمائی چی تنکح المرأة لأربع سلی چی وعدہ کئی و یو خذ پا وعدہ غشت لکی گی نو سلور مقصد رسولی پلاس کی دا هر سلی او سوچی کی دا کمی خذ سر وعدو کو دا چا لورو کم دا چا خورو کم. نو نبی علیہ السلام دے خپل مبارک صحابی تا فرمائی چی سلور خبری دا سلی پر لکی یا دا سلی دا رشتہ دارانو پز لکی لی مالی ها بعض خلق دی دا پاروادہ کئی چی دا سی خدا پا نکاو آلم چی اغیس را لیر دیات مالا و دولت راشی زمکا و سر راشی کور و سر راشی یا دا وعده دا چه کم سامان دا جهیز دا لوخی لرگی دا وصل زیاد راشه بعض خلق دی دا پارا ٹوکونه وی ولی جمالی ها بعض خلق دول پس ٹوکونه وی یرا کمال وصل نمی پروانشتا خود چه دا کم جنه پا نکا اخلم چه دا دوله وی دا لکم دا سوچه و دا لک دا مور و پلار و دا خویندم دا فکر و سوچه ولی حسبها بعض خلق دا سوچ که یرا کمال و سرنی دول او جمال نی خود چه حسب و نسبی خی کمان سوک تپوسو که چه تا وعده کم زی کرده چه دا کلو ویلشم که دا فلان کی کاکالور می کرده دا فلان کی خان دا فلان کی نواب دا فلان کی سری یو لوی نسب زیادو لشم که دا غلور دا و دا غخور دا. او بعض خلق چه وعده کئی دا اغی خز سرکی چه اغی دیندار ای لی دینی ها یرا کدولی نی پروانشتا کمالی نی پروانشتا روزی با اللہ ور کئی که حسب و نسب سنی اس پروانشتا دا ار کور سر چی تعلق نری ٹول دا آدم علیہ السلام اولاد دے خو یر چی دین پا کیوی دین ستا ویرون منس کئی روجلی سی دا خپل حیا و دا خپل وجود خیال ساتی دا ستر پابند ای خپل ذان محفوظ ساتی اخلاقی خی عقیدے خی عملی خی کرداری خی نو سلور خبرش مال و جمال و حسب و دین. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ توس خیچ کمایا وت پنی کا والا فرمائی فزفر بذات الدین تربت یداک. اے ابو هريره لاس دے پخور کے ککل شا دادا پیغمبر علیہ السلام قدمین خیرے لاس دے پخور کے ککل شا تگوارے کا خزا کیدا نور سیزن پریدا فقط دین والا خزا پنی کا والا دیندار خزاو کا اس کے دینمی او مالمی او حسبمی غڑی رکھ خبر سلور وارا یوزیش دی رکھ دری صفتون یوزیش دی رکھ دو صفت یوزیش دی رکھ حکر دا سی خزائی چلی رضیات دیندار دا پاک دامن دا دا سنت متبع دا او یر دول نشتا حسب نشتا مال نشتا دا نور دری بیا پریدو دی دین پسیو لگا دارون زمون معاشرہ کے قطاس و نظروں کے او سو چکے دا چاپ نکاح کے چخدے دیندار خضر ہستی دا غجن جنتی جنت دا حقیقت تے گونے دا خدے کل رسول دروغ نہ ہوئی رشتیا ہوئی او کدا چاپ جن کے پا مرگرتیا کے خدے بیکار خضر ہستی بد اخلاق و بدخوی و بیدینا یقینو کہ دا دنیا دا جن پہ جہنم و دوزخ روزانہ جگڑے پکور کے قرآن نوی لکھے گی من نکے گی دا بچو خوی خراب گاوانڈیانو سر جنگ جگڑے سر خواخ سر جنگ جگڑے دین الوی دوزخ و دنیا کے بل کر. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام پا دے وینا عملو نو خدے پاک دا سی بی بی ورکلا چھے آقا دا دنیا دا پارے و نمونو گردے دلو دیو فیصلہ کرے و حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ احادیث کے راضی کہ زمان پکور کے بدا سے وقت نیچی پاگے کہ دا اللہ عبادتو نشی دا لوی خبر دا شپی بم زمان پکور کے دا اللہ عبادت کیے گی او در وزی بم زمان پکور کے دا اللہ عبادت کیے گی نو در وزی خو الحمدللہ زمان پا مسلمانان پارکور کے دا خود عبادت کیے گی خود شپی اکثر کورنو کی خلقو دی دد اشپا پا درے دائے تقسیم کرے وقت درے مئیسا کی بدد اللہ عبادت کرو نو چی دی با کلو دکی دنو غلام بے پاس ویند بے پاس و لوے استاسو دا اللہ عبادت شروع کی درے مئیسا با غید اللہ عبادتو کو چی غیب استلی چو دکی دل بنو بی بی بے ور لپاس و لہ چی دا اخیری درے مشپوست دا اللہ عبادتو کو درے سیش پا تقسیم کرے وقت یو شپا کی دا یو کے مریان و غلامان او پا یوش پا کے خدے دا با یوشان دا پکور کے وچی دا ما پکور کے دا سے وقت یو سکن یو سات تیر نشی چی پاگے کے دے اللہ یاد نشی نرونو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وینا مطابق کسو دا خد انتخاب کئی رورلا یا زویلا اگا دے کوشش او کی چی دا سے خد پا نکا واقلی چی اگا دیندار ہے دا دیندار خزی چی سبا اولاد او بچی پیدا شی غبم دیندار ہے دا مور دا غیق خود انسان دا پار لنبے مدرسہ دا معشوم چی لنبے سبق وی پا کم سکول کے وی دا مور پا غیق کے وی دا مور دا غیق دا دی معشوم دا پار سکول دے مدرسہ دا و کالج دے نو کمور دیندار یو نیکی پا یو خس سکول کے تربیت حاصل دے او کمور بدعملی بی دینائی نو سکول خراب دے دا مور مدرسہ خراب دا دا معشوم تربیت پر اسلام نہ خلاف کی گی معشوم چلوی شریب امبیدی نہیں دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی صحابہ کرام ان پا دی اصول و عمل کو جن بدیدارو فحاشی او بدعملی او دا فتنے نوے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا غب دا عادتو چی دا مدینے منوری پا کسو کے بے چکر لگاو او دا خپل رعیت حالات پہ معلومول چی سوک اگے دے سوک نار دے سوک موڑ دے چاہتا سا ضرورت یاو دا حسب دستور دا مدینے منوری پا یو کسر آوان دے چکر لگئی یاو زیکی اندرے دا دو خضو جنگے وارے پکور کے دن دو خزی دے اس پا جگڑے یو مور دا او بلا لور دا
او دواره د شپونکی په کور کې دي. دا چې کم کور کې جنگ شروع دا د ګډو د چیلو د شپونکی کور دی. د مور او د لور جګړه ده. مور دی لور ته وایي بچې په دې پایو کې اوبه واچوه. لکه عام خلک چې پی ډېری نو اوبه پکې اچوي. لور ورته وایي نه مورې پایو کې اوبه اچول خو ناروا دي. او زمونږ امیر المؤمنین عمر فاروق اعلان کړی دی چې که چا په پایو کې اوبه واچول او مونږ ته پته ولګېږي د مونږ به ورله سزا ورکړو. دا غټه دوکه ده. مور ورته وایي وی لورې دلته مونږ نه عمر څه خبرېږي. عمر دلته کم دی. لور ورته وایي مورې که عمر نشته د عمر خدای خوشته کن. دا لوی سوچ دی رونو ګوري. که مونږ په زړه کې دا تصور قایم کړ چې مونږ یو ګناه کوو او زمونږ یو لوی رب شته چې زمونږ دا ګناه ویني، چېرته به هم څوک د خدای خلاف ونه کړي. یو ماتحته بابو د افسر مخکې د هغه خلاف نشي کولی. چې افسر یې نه بیا خلاف کوي، نو یو بنده به د لوی خدای مخکې څنګه د الله خلاف وکړي؟ خو که دا مونږ ګناهونه کوو، دا ناروا کوو، نو زمون تصور خراب دی، زمون ایمان گنده دی، ایمانم پورا نده. زمون دا خلی خبری دی که من خدای وینی، من خدای وینی، من خدای وینی، او اللہ زمون دا دی گناه نخبری گی. که دا تصور زمون پا حقیقت که پڑا کراغی چیزه که ما گناه کم دینا اللہ خبر دی، ایس صبح بم گناه نکی. دا لور و توی وی موری که خدای عمر ممنینی دا عمر خدای خو منگی نه خوران خبری. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکل دا خبری واری دی کور تلا خپلی بی بی تیوی ردی اوزویو حضرت عاصم رضی اللہ عنہ وی دل دی زویل بواده کن. بی بی ورطوی دیر خدا کو بول وی خماولی و جنه خو خکلی دی تلا را شو بورا که اغا جنه واده شوی نی نون زمان دی زویل او بول. بی بی لالا کوری ورطاو خو چرا لوی جنه خو واده شوی ندا او خجی نیرو دیندار معلومی گی. خدا ده چی دشپونکی پا کور که دو دشپونکی لور ده. او تقوی امیر المومنینه د مسلمانان و بادشه. او یقینا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنو لچه خدای که مروب و دبدبا ور کرده چی مدینه منوره که بڑا قیدن و ده شام ده کسرا و ده فارس و ده روم مانه بخوزه ده. تخو امیر المومنین ده نبی علیه السلام خلیفه نستاز ویلم داسی جنه پا کار ده چی ده یو لوی مضبوط صحابی لوری، ده یو لوی انسان، ده یو والی او ده یو مشر انسان لورو خوری. وی خد نور خبر پریده خورده ده جنه دینداری ما تا معلومه شده. زوی سرم خبر او کرو بی بی سرم اب قدش کن کلور دیندار اخپل زویل پا نکاو آغشت. رب العالمین پا که سمر خیر پیدا که اس پا دوارو که خدای پاک دا اغا عاصم ابن عمر دا عمر دا زوی او دا اغا پاک کی بی بی پا اولاد که عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ غن شخصیت پیدا که دا دا پاک کی بی بی او دا پاک انسان دا نکا برکت او خیر. نو چه سلیم نیکی او جنیم نیکی رستو چه سمر اولاد پیدا کی گی تر نوسو پوری دا بطول نیکان و صالحان او کالک بدا ملی او جنه بدا ملی یا یو کس نیکی او بل بدا ملی یقینو که دی پخپلم بدا ملی او چه سمر اولاد پیدا کی گی دا بطول گنده و بدا ملی. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانه دا دا پیغمبر علیہ السلام یو صحابی دی جلیل القدر صحابی او لوی جلیل القدر صحابی پا دے ورطویم چی دا نبی علیہ السلام پا عشق ذان قربان حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ دا یو سور وزو مسلمان دے دیر وقت دا پیغمبر علیہ السلام سر نلی تیر شوی یو سور میاشت یا یو سور وزی تیر شوی دے او دا شکل نا بدرنگ دی بیڑاولا دا رنگ نا تور دی او تاریخ لکی چی شون دی غٹی دی پا مخ باندی غٹی غٹی دانی دی ظاہر که مخی خوبصورتا ندی
خدا رونو یاد ساتے ہیں. دا انسان دا خدے نزدیکت پرنگ باندے او پڑا والا او پحسن ندے. ان اللہ لا ينظر الى صورکم, وی خدے ستاسو شکلونو تا نگوری. که شکل تے کتے نو ابو لہب بجنت پردوس کے ناس دے, که پا شکل جنت وی نو حضرت بلال تا بجنت بیانے وی ملو شے. حالانکہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ لخدے سمر مقام ورکڑے دے, گردی پا دیز مکہ و دا پیزار کشار نبی علیہ السلام پا جنتونو کیوری. نرد ظاہر شکل بے دولہ دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترار او دیر پا فریاد و پا جڑا نبی علیہ السلام تکینا جاڑی نبی علیہ السلام. حضور پاک لخدے پاک دا سی او جیبا خوی ورکڑے کہ دا دیر طول امت تا پارا دا پلار حیثیتے لرو. دا حاجی سے محمد امید رحمت اللہ علیہ دا شیرون تاسو ہو رہے دے کہ دا قیامت پر رضبا حواس کی دا محشر تا گوتا. حاجی سے رحمت اللہ علیہ سنگا دے بچیر جان سے دا محشر تا گو راپا سے کہ دا پغالا دا کوسر ناست مصطفیٰ. او چھ کم وقت کی انبیاء کرام دا سلم سلم آوازون کئی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با دخپل امت دا پارا دا خدے پا دربار کی دعا گانے غور. فرمائی انما انا لکم بمنزلت الوالد للولد, ویستاسو دا پارا دا سیم لکا پلار دخپل بچو دا پارا. بہر کیف نبی علیہ السلام دا صحابی راگے پا جڑا شوال او پا دیر جڑا کی دا زلپ سوز نبی علیہ السلام تاوی اے دا خدے رسولم وی ما با جنت زان تپرید, ما با دا جنت حوری زان تپرید, ما با اللہ زان تپرید. پیغمبر علیہ السلام تا فرمائی لکا سعد داوال سچن شوی وی کتا زماو دا اللہ تا بیداری اپلک جنت با دیم زان تپرید و دا جنت حوری با دیم زان تپرید و اللہ با دیم زان تپرید او کزماو دا اللہ تا بیداری دیو نکلا نہ نرے جنت زان تپریدی نہ دے خدے زان تپریدی و نہ دے جنت حوری زان تپریدی. چل سر ولی پریشان ہے وی دا خدے رسول ما ایمان روڑ مسلمان شو پا کفر کے خلق مانا نفرت کو چیز مسلمان شو ایمان میں روڑ ماوی دا خلق مانا نفرت نکی اس مانا خلق نفرت کے نراسا سوکی اوزے ڈوڑے خوری چی پا کم جام و بوس کم پاغی سوکو بنس کی چا سر چی ناس تیم سوک لا سر یوزے مجلس نکے او کدا چانا لور خور غوارم سوک لور خور نراک نزب پا دی یاری کم چی خدا ادا خو تا مال شکل را کردے زمارا دی شکل دا وجی ما نمان خلق دا نفرت کی اسی نچی دا قیامت پر زمارا دی شکل نا خدا ادا نفرتو نکے ستا جنت رانا نفرتون کی استا دا جنت حوری رانا نفرتون کی پدے پریشان ہے. نبی علیہ السلام کو فرمائلنا کتا زمو دا خدے تابیداری اکلا خدے با دیم زانت نزدیکی گرماوی دا خدے نزدیکت پا حسن و پڑاول ملے جنت با دیم زانت نزدیکی او دا جنت حوری بستا دی. نبی علیہ السلام کو فرمائی لکا دی خبرون خدا سی معلومی گی لکا جستا وعدت رکی وی او سیب وعدت ملکی و ما لسوک لور خور کم زیرا کئی ما تر سوکی او زیر ناس تا پاستا نکی لور خور بسنگ را کئی. نبی علیہ السلام آوازو کئی و صحابی و حضرت پدا مجلس کے خونو خدا پیغمبر علیہ السلام یو نزدے صحابی دی او دیر زیاد مالدار صحابی دی او داغه یک یولور دا یک تنهاو دیر حسین و جمیل جنیل دا بنو خزاع قبیلی یو صحابی دی عمر ابن عوف رضی اللہ عنہ لور پیغلا شیو و نبی علیہ السلام تیویدو چیزا ما لور پیغلا دا کسو کے پا نکا چالا ورکینو ورک چیزا دا وعدہ فریادو کنو پیغمبر علیہ السلام آوازو عمر ابن عوف شتا صحابہ وینا دا خدای رسول کور کردی وی آواز کیا ہوتا بیعتا تاویتا ورپسی لارش
دا غلور دا پیغله شوی دا زما تا سره غی دا غی نکاو ورشه پیغام متورس دا صحابی حضرت سعد رضی اللہ عنہ چکلا ور او دا غی عمرو ابن عوف رضی اللہ عنہ دروازه او ډبولا ول راو سپه سراغ و سیف ستالو پیغله لوی او فلسطین کی ورشه وګور تاسو وګورئ د فلسطینیانو اوسم حالو با وګورئ مونږ دلته دعاګانې وکړې یا خدای فلسطین مسلمانانو لپاره وره تاسو هم کوي مونږ ټول مسلمانان دي ظلم په دردی لیکن تاسو په میډیا باندې او په اخباراتو پر رسائلو کې اوسم وګورئ نو داغي جنکه اوسم په پتلون کې ګرځي دا څه کنه اوسم خدای ته توبه نو واسه دا خدای دا قهر پا لپیٹ کی دی او دا خدای و دا رسول وینا صدا رب العالمین او دا اغد رسول وینا دا دا چرت چا باندی عذاب رازی دا رد دا عمل دا وجه نرازی دیر دا خپل عمل نتوبه و باسی دا خدای عذاب بخن کمون ذرحات دو آگانیم کون کمون ذرحالا گیا یو دا خدای پا در کی جارو خوچی کم قوم خدای دی ولی دا جلا غلب پکار د یونس علیہ السلام د قوم په سر عذاب راغی د قران وینا او خدای ته میدان ته وته او جلای جوړه کړو چې هغه جوړه کړلې رب العالمین ته غراغلې عذاب زمونږ دی وطن یو ډېر لوی عالم دی مولانا شیر علی شاه صاحب زما د والد صاحب سره ډېر نږدې تعلقات هغه د دی بیت المقدس سفر کړی او یو خط هغه راغلی او په الحق رساله کې شایع شوی دی ډېره زمانه مخکې او وایي چې زه کله لاړم بیت المقدس ته دا لا د اسرائیلو په قبضه کې بیت المقدس نه دی راغلی ګیر چاپیر علاقې د یهودیانو دي خو بیت المقدس لا د مسلمان په قبضه کې وایي زه چې لاړم بیت المقدس ښار ته نو یما د خارف د جمعات سره خوا کې یو ټل کې کمره ونیو په دې خیال مونه ولا چې یاره زه سار وختي پاسم او په دې جمعات کې پړومبي صف کې مونږ وکړو دا چا دا خواهش بیت الله تم سره لاړ چې کوشش کړي چې د بیت الله سره خوا کې پړومبي صف کې ما مونږ وکړو وی وختي پاسې ده وی چې وختي پاسې ده جمعات ته ورلم د جمعه دروازه ته چې ورنږدې شوم دروازه بند ده مرکزی دروازه سات تیریږي او رڼا خورېږي او دروازه نه لږېږي بلېلا والا لم ټولې دروازې بند دي هله کې مې سودا شو چې د جمعه کې مونځ کېږي او کنه کېږي کیا نه مې تپوسو چې دا جمعه دا دروازه کومه یوه ده چې مولانا صاحب هغې دروازې له ورشي اوس به امام صاحب راشي دا دروازه به کړو وی لک سات انتظار میں اوکے یو گاڑے را گئے اگد موٹر را گئے او داغین یو سلی را کش دا جمعات سر اخوا کی دا گاڑو دا درولو دے وغی کے گاڑے تو او چی کم سلی تیرا کش چو سگرٹ پلاس کے دے سر سر تور دے گرے مخریلے دا و بریتے مخریلے دے مکمل سونا مونا جسے تاور گیر او پریتا او سر ٹول خریل او لاس کی سگرٹ دے او داغا پتلون دو غاخے پر تو گیا چولے دے دا گاڑی نرا کس چو چابیانے رو اس تے رجومات دروازے کولو وی ما تیم دا سے نیغ نیغو کتا وی چی جومات تا دے کلا ننواتا زمو پسے ننواتا اس دی سگرٹ راکا کی کشو باسی دا سگرٹ نج بیت المقدس جومات تا ننواتا حیران خوشم چې خدای د جمعات خادم ته وګوره ځکه دروازه خو چې څوک لوی خدمتګار او دا هغه کمبخته نو دا سګرټ خو بار وغورځوه لا نور سره نه یم خبر وی جمعات ته چې ننوتم په جمعات کې چې کوم دا پوړونه قالین دا درې غوړېدلې دي د درو مخې ته د سګرټ د بورې د غورځولو هغه لوښي پراته دي چا کې نیم سګرټ پروت دی چاکی را کوٹے پروت تے چاکی تشبورا پرتا
او دا سړی نه غوړغه ا سیګریټ په لاس کې نیولې ده نو سپیکر بٹن لا تقور کو باندې جوړو یو ذل الله اکبر و یو ذل سیګریټ نه کشرا کوي بیا و یشهد ان لا اله الا الله و سیګریټ نه کشرا کوي سیګریټ هم خلاص شو باندې خلاص ویسه کې ناست مو ډېر پریشان یم چې خدای داغه جمعات ته چې یو وخت زمون قبله و چې د پاسه شپاړس میاشتې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره صحابونه دې ته لمونځ کړو او اوس هم داغه جمعات په فینا کې د هغې خوا کې د مقدسو او د لویو اکابرو او یو پیغمبرانو قبرونه دي او یا پیغمبران محوې خوا دي او هغه جمعات دی دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دلته د امام الانبیاء لقب میلو شوی دی یو لک سلیریشتو زرو پیغمبرانو ته نبی علیه السلام دلته لمونځ کړی د دې نه تلی اسمان ملئ اعلا بالکل طبیعت بدل شو وی خیر ناست دی کې لک غرار اوشو یو بل ګاډی راغی ام د جمعه د دروازې مخې ته ودرې چې مې وکتل د هغې نه بل یو سړی راتلو شو هغه سره م سیګریټ په لاس کې دی د هغه م پټکې مټکې خو څه کې ګیره برید سر ټول خرېلې دی ام پتلون کې دی چراغ مې چې دا به مقتدي وي چې څنګه را نږدې شو هغه بابا مسلې ته ور مخکې شو هغې خطیب و امام او دا هغه د مصلی خوا کې هغه له بیل یو لوښی پروت و هغه خپل سیګریټ هغې کې کېښو دغه یو کس اقامت وکړو زه یو مقتدي شوم او یو امام شو په درې کسه لمونځ وکړو هېڅ څوک مانځله رانغله وایي چې مونځ نه فارغ شو موټل ته ورغله بیره راغې ناشته یې رانغله وایي هغه بیره داسې ما ته نېغ نېغ ګوري ما ته وایي چې ته یهودي خو نه سماته وی ما و توی چی کزویم چی یهودی نیم خو خبر اخلاص شو کویم چی یم خدا دی رجوی گونه ده مسلمان بسیگ دن تا یهودی وی ما و توی چی تا پا سو پی جن ده چی ده یهودی وی ده یهودیان هم غطی غطی گیری ده و تا ستام غطی گیره ده نماز ده کدر ماندی گمان ده یهودی می چی خدای را دی خار نمی ضرور باسا ده نبی علیه السلام ده وینو ده پیشنگویه مطابق پدې خار د خدای غضب او قهر راتلو والے خزه چې مې پکې ولیدې نو ټولې خزه نیم عریان روان دي دکان کې چې کوم خزه سودا خرڅي هغه جنې ده دا غي لوپټو برقه نشته دا غي مټي او پتونان ښکار کیږي د خدای قهر او غضب ورې په یو قوم اسن راځي ان الله لا يغير ما بانفسهم ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم تر سوچ یو قوم خپل حالت نی بدل کړي خدای پاک یې نه تباہ کړي خپل ځان یې نی ټیک کړي نو خدای ټیک کړي عذاب ولا قوم بلا ول خدای ته جاړي تا نه دعا غواړي صدقه دې کوي خیرات دې کوي ورسره دې رب العالمین ته وجاړي چې خدای تا زرانی ولې ما نه غلطی شوې ده ما نه گناه شوی دا نو خدای الاول خود ما دا گناه و غلطی ماف که بیا بیا نکو او جارا خدای تا چس دا گناه خدای ماف که دعا بده قبول شد نو پا فلسطین ورشاو گروسا پوله دا خدای قهر و غضب نا دیر مخ که اخبار که ما یو فوتو کتو سو کال مخ که اخبار می کتای که یو فوتو او اغیت اعلان دیدی کرد که یو فلسطینه جینه پا کانی بانده گزار که لکه اخبار والا اغا فوتو که دا خول جرا یو مجاہد جینه او تاسو ته پته نه لګی چې اوس هغه خودکش حمله جنہ کې لګیا دي حمله کې قسم دې اوس مې ماغه منظر یاد دي دا هغه جنہ هغه فوټو ته چې ما قتل نا په پتلون کې مته دوم رسکارا نو ما وی خدای پاک به زمون دعاګان را دي قوم په حق سین قبول کې صبر په حاشی عریانیت او بی دینی کې د خدو نخوري دا خزه د سړو د پاره د ګناه جالونه دی نبی علیه السلام فرمایي حبایل الشیاطین ورته ویل د خزه په ذریعه باندې شیطان د سړو ښکار کوي څومره چې دا سړی ناروا کوي او حرامو کې مبتلا دي
دیکھے گوارے کتاسو اندازہ ہو لگے وینو 50-60% بدا خضر کردار جامع بات اغواری اگا جامع بر سلی پا وسکنین پا حرام و مجبورش خکور بات اغواری بر سلی پا وسکنین پا حرام و مجبورش خواہشات بات اغواری دا دنیا آرائش سامان بات اغواری دا سلی پا وسک باغنی پا حرام و مجبورش بنیاد خضر دا خض مکر و فریب و دجر او لوی لوی خلق حضرت آدم علیہ السلام دا جنت نتراغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپل فرمائی دا بخاری حدیث دی دا صدا وجن دا جنت تراغ دا حضرت حواء رضی اللہ تعالی اگر چی دا خدا ارتفع و مقدر حدیث کی رضی لولا حواء لم تخن انسا قد حدیث کی رضی دا غیر پس تاسو اندازو لگے دا بنی اسرائیل حالات گورا لویلوی اکابر و اولیاء دا خضو پا گرف کرا گلی لویلوی اکابر بل اسرائیلو کی یو نیک سالے تیر شوید یو بزرگ انسان حضر دی خضو مکر و فریب در قصر دیده پار در طویم چی تاسو را دی خپلو خویندو میندو دی خضو اسلاو کی او دا مکر او دا فریب او دا ریر و مشورون بیزان ساتے یو ډیر لوی بزرگ تیر شوی دی هغه ته الهامن یا د پیغمبر په وساطت خدای پاک دا خبر هغه ته واچوله چې ستا به درې دعاګانې خدای قبل دی ته چې کومې دعاګانې غواړې درې دا به دله خدای هغه قبل چې ته څنګه غواړې اوس موږ دعا کوو نو خدای پاک دعاګانې قبلې خو په مختلفو شکلو دا خو نیک سړی و دا نیکان خلک سادهګانه میلی د دنیا پدې ویته چې ته پدې لانجو مانجو ډېر نه کوي چې کور تراغي بي بي ته آلي چې خزه ما ته خو دغه سه حالات معلوم دي چې زما درې دعاګانې خدای پاک قبلې اوس په مشوره کې نو درې دعاګانې به د خدای نه وغواړي دا خزه وته وایي وې سړیه داسې کار دی چې دوه دعاګانې ځان له وغواړه یو پکې ماله وغواړه خاون و توی دا بودا بابا نیک سڑے دے بزرگ دے وی خد اتبا اس سگن غوار خدا خدای نا بجنت و غوار دا خدای رضا با غوار دا دنیا خکول جن با غوار وی نا سڑی پا غدو چی دا خدای نا تس غوار غوار یو بخام خامال غوار دا مادر باند حق وی تس غوار نو دا خدو مطالبی تاتو تخبل مالو وی دا غوارن چی ما خدای پاک واپس دا سور لسو کالو پیغ لگی دا تیت املا می خدای رانی لگی دا غاقون چی می دا خلی نو تی دا خدای واپس برا برگی او شکل می خشتا و مزیدار شی دا فطری تا قادار دا خدو حسن خود دا تعیش دی سامان تا نگو پودر و سرخی و دا قسم قسم نخری دا سلی پا وعده که تو گوری دالک پا واده با دو روپے لگی او دا خد پا واده با نگو پا زرگون روپے لگی پا یو جوڑا کم دا خد واده کی گی خوچیر تا تاسولی دی چی دا خد پا واده کی دو یا دری جوڑی پورشی گی پا سلگون و جامعی و جوڑی او یو جوڑا دا زرگون روپو دا فطری تقاضا حالانکہ قمق لینگی پا 1500 روپے جوڑا جامع بوالی او چی پردی واده لالاشی نو آقا گٹ رو جی و پلمن کلاوا چی کورتا بیجوز او بے شر خوالی با پی بیگی پا پردی وادکی او دا بد قسمتین زمون دا سلو روڑے مخ کی دا خضو رستی دو بجو تا یوی بجی تا دا خضو روڑے ورسی او بیا اگا غوخ مخ تا اخلاز شیوی خود کی دا لیلو جو لپا خیگی تندیلا و مخلق و بوتی اوڑی دا ال تیزان دا دو نمبر مخ جوڑ کر کرومال والا اوڑی کو اگا قسط پیسے خرابی کمقل شیر جی نیکان خذ خخذی دی خو اکثریت تخذو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وینا دا دا دید پار در طویم چی تاسو پا دی دجل و فریب و مکر کے مبتلان هن ناقصات عقل و دین پیغمبر علیہ السلام فرمائی وی عقل ام ناقص دی و دین ام ناقص دی وی سیب دا عقل والی ناقص و دین والی ناقص وی اقل خوزکا ناقص تاسو تا پتہ نہیں لگی کہ دا دو خوزو گوئی دا یو سڑی برابر او دین زکا ناقص تے چھے
ډیر وختونو کې داسې وختونه په زنانه راځي چې خپل لمونځ او روژې پکې نه نیسي، لمونځ پکې نه کوي. وی جنت ته چې لاړم دوزخ ته چې لاړم دوزخ مې ولید. نبی علیه السلام فرمایي نو اکثر پکې ښځې دي، دوزخ کې اکثریت ته ښځې دي. بیبیانې د تپوس کې د خدای رسول الله ښځې ولې زیات دوزخ ته دي؟ وی بې کفره هن، دوی ناشکره دي. و یکفرن الله، وی د خدای ناشکره دي. وی نه یکفرن العشیر، د خاون ناشکره کوي. نبی علیه السلام فرمایي او د خاون څنګه ناشکره کوي؟ وی لو احسنت الی احداهن الدهر، وی کټوله زمانه خدای سره ښه سلوک وکړي، جامع پیزار کدا غی خواهش تی اول راولی طول زمان. ثم رأت من کا شیئا، او بیا دمر غلطی در نردی گوتی در بند دمر اوینی دمر لگا غلطی نو سوی وی ما رأیت من کا خیرا قد تو یہ سڑی تانا خما پا جون کی چتارو خیر ندی دیدو. دا نبی علیہ السلام فرمائی سوال لسا وکالا مخ ناشکر شوی دا خاون، نو ناشکری پا گره را زیادت او دا حسن، او دا حسن طلب او دا خی جامع و جوڑی دا دا خض و فطرت. نو ما دا را سوال دا خدای نو که ما خدای پیغ لکی دا سوال دا سوکان دا خواهنو تو یه سر خضی دا مرد پا غاره تم ولاره و زم ولاره نیک بخت چه تا خدای نو با دا خدای رضا و غوارو جنت با غوارو نیکان صالحان اولاد بچی دا سی قصه پسی با غوارو دا تسکی وی نه بس ته په دې دو دعاګانو چې څه غواړې غواړه خو ماله به دا یو غواړه د ماله باندې حق سړی یې مجبوره که سړی د ښځې نه مجبور خدای ته سوال وکړې خدای درې دعاګانې خو ته قبله یو د ماله د ښځې دپاره قبول دا پیغله که رسول د سوکالو جینۍ خو چې داسې جینۍ شي چې د دې نه خوبصورته بل پرې علاقه دنیا کې دي خدای وعده کړې و مقه ته پې جوړه شوه چې جوړه شوه سورو دې تېرې شو چه تیره شوست داد اخپل خاون تاوی بودا بابا تا چه سلی یو پیسه لگ خد بیا سوی ویدا سکار ده چه ما تا مگو روزان تا مگو ز پیغلم او جنه او تدا او یا و تیو کاروی قبر که دیخ پیر ویزان دید ما پری رچه تا بل زوان خاون دو کم و تزان رچه تا بل خدا گور اما قل شیر ما در تو بودا بابا و تا غصه شو نیک سره وی خواه تا دعا ما دیده پاره تا باز دو پریدم بل خواهند بکی وزه بزن لبل خزه گو تا انسان خدا غصه رازی فطره تا خیره یه و تا دیگه دوی ما دوی استعمال کن وی خدای زمان دا خزه دا غزول حال نم بطره کی مخی چی سنگه و چی خب بوده شی خب بد شکل شی غصه شو اس طرح دے خپلی شکل دا وجن اس پا مانا خرے کے خدرے گا چرا شکل در دوست پر آتا ام اقا سے تے جوڑا شو کہ تے جوڑا شو اس یسر یہ دا دے رانا سے جوڑا پٹو قپی گئے اوکے نکلے تمانے سے جوڑا غوبالے وسر جوڑا ال تکی زامن دو چت شو بابا زمان دے مور بین سے نخرے دے جوڑی کلتی سور رسو کالو کلتی یو داد تا داد بزرگی و عبادت دی خبر تا ورسو ال تاو خیان و پسیر آل لغیغ و بل جوڑ کدام دی خور ندی سجوڑ دی دی غریب پدوک کے حیران دی چه خدای دا سغل دیوشو وی خواه خدای پاک بس اغیوی چه اغا مخ کسی نگو آغا سی که اغا سور لس کلن پشوک غرد و خود چه دی غم نخلا دی وی خدای چه بس مخ کسی نگو ام اقا سی که دواگان دریوالا لاره خدا و مغزی پرسش دا دا خز و دجل و مکر و فره مشوره با وصره که گواره نه چه مشوره با نکه خوبیا چه فیصله که نو دا خوده و دا قانون دا ره مطابق با فیصله که او بتا توی لار شابه سریع شابه لار شاله دا ماشومان طول روز پردو کسوک که دا غبلا پس گردی یو ورته چې تلا پیدا ته به تلې یو غټ ټي وي به دې په اوږه کړې او کور ته به دا ماشومانو له نه ګوري ماشومان خو دې پردو کوڅو کې ګوري دا یو ته خپله ضرورت په ناروا بستر یې ګرځې دا تاسو بنیاد ولټوئ قسم دې دا زمونږ دا پښتانه خو ډېر ښه دي ډېره ګزاره ده پکې
او ډیر حیا ده پکې. تاسو لار شو ګوره سړی لکه د نوکر غوندې د دکان نه بار ورته ولاړ او ښځې په دکانونو کې دکاندارانو سره څوکۍ کې دا کم ایمان او کم غیرت او کم پښتو. او زمونږ د پښتنو هغه زوړ ماحول به مو ګورو، هغه بورقه چې هغه توپۍ به پکې وه هغه اوس شته؟ نشته. من حیث العموم ختم شوی اوس هغه توپۍ پورې زمونږ د وطن دا ښځې خان دي. غټ پړونی او غټ څادرونه شته؟ نشته. ختم. اوس نری نری څادرګي د دین مسله سوره. او دا خپلو زنانو ته بیان کړي ستاسو غاړه په اخلاص شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په نښو کې یوه نښه دا ده چې ښځو به جامې اغوستې او بربنډې به. هغې ته خو دا صحابه خدا دا ورنولې وې د خدای رسوله جامه به اغوستې بربنډې، جامه به اغوستې عاری قاسیات و معاریات، جامه به اغوستې بربنډې به. مائلات ممیلات، ځان به سړو ته مایل کوي، سړی به ځان ته را مایل کوي. او چې پلا رځي رؤوسهن که اسنمت البحت، سرونه به داسې وي عربو کې یو قسم اوښان و د هغه قبان به اوږدو او داسې یو طرف ته به مایل و. نو چې پلا رځي نو دا سر به یو ښي طرف ته یا ګس طرف ته کوب اوړي دې دپاره چې دا سړي راته را مایل شي او راته وګوري. نبی علیه السلام فرمایي دا زناکارې ښځې بدعمله ښځې. د ښځې ژوند څه دی؟ کور کې به ډول کوي او د کور نه بار به ډول نه کوي. نن د ښځو ژوند څه دی؟ کور کې ډول نشته، ختم. او د کور نه بار کې وځي نو کم حسن او کم ډول استعمالوي؟ د نبی علیه السلام د وینا خلاف شو که نه شو؟ د کومې ښځې زنانه چې د سر دا ویښته ښکاري، دا مرۍ ښکاري، دا سټې ښکاري، دا لیکې ښکاري، د دې ښځې منځ په دغه حالت کې بالکل ناجایز، بالکل ناروا. دا د سیپونو او د جارجټ دا نری دوپټه چې ښځو په سر کړې وي، د سر ویښتې پکې ښکاري که نه ښکاري؟ او جواب راکړي ښکاري که مرۍ او سټ پکې ښکاري که نه ښکاري؟ او اوسنی چې کوم نری لباس راغلی دا مټې پکې ښکاري؟ دا لاندې د پنډو نه لاندې دا نلي او دا سیزونه پکې ښکاري؟ دې کې د ښځې مونځ د کوم ځای نه وشو؟ ناخن پالش او نوک پالش د ښځو دپاره لګول بالکل حرام دی. دا به مونځ کوي که به نه کوي؟ که دا اودس کوي اودس یې نه کوي. که دا لاندې او غسل ورباندې واجب یې هغې نه نه پاکېږي. د هغې په ځای د ښځو دپاره نکري دي څه نکري دي پورې شریعت داوي دی. سر کټ کول د ښځې دپاره قطعا حرام او ګناه ده. نن زمانه کې ښځې سر کټ کوي که نه کټ کوي؟ بلکې دومره عجیبه دور دی، څو میاشتې مخکې د چا نکاله بوتلی وم حیات آباد ته، ناستو د نکاح په تقریب کې، زما یو شاګرد و، د هغه دوستان ډېر خلک راغلي، قسم دې داسې وجود مې وبوږنېد، خدای دې خلکو کې هغه حیا څه شوه. ناستو د نکاح په تقریب کې د دنیا خلق را غونډو خواړو چا څه پروا نه ساتله، مې دا عادت خلق. ناوخته شو، هغه مولانا صاحب ته ما ویل دا خو ناوخته دی. هغه پاڅېد، هغه د جینۍ یار ورو یا پلار ما ویل صاحب ناوخته دی. وی جی لږ صبر وکړه، هغه جینۍ تلې ده، څه نوم یې واغش؟ بیوټي پارلر که څه ټکې واغش، هغې له تلې ده راځي. الله اکبر! تپوس مې وکړه، مې دا نوم خو ما هم اورېدلی، ته لږ ډېرې پېژنم هم، خو دې کې مقصد څه دی؟ وي دا سر ویښته میښته او دا قصه برابر وه. هغه مجلس کې لسو دولسو کسانو هغه خبره واورېده، هېڅ پروا هم پکې ونه لرله. دا د مسلمانانو ژوند. دا ټي وي کیمرې چې کوم وخت کې روي د واده پروا ده، او د جینۍ تصویرونه هم پکې والي، او د هغه نورو جینکو هم ورسره والي. اخباراتو کې مراشي پکې لیکلي، دا جینې او دا هلک او دا خپل اقربا. هغه اسلام خو به یو طرف ته کوه، زمونږ پښتو غیرت او حیا څه؟ د خدای قهر چې نازلېږي رونو په فحاشۍ او په بدعملۍ به نازلېږي. که مونځ نه کوې خدای به درسره ګزاره وکړي، ګناه ده خو به کړي درسره. که زکات دې ورنه کړې، ګناه ده خو ګزاره به درسره وکړي.
قطه گناه ده نیسی بره خود دنیا دا عذاب نمسی گزاره در سره اوکی خوکا فحاشه و بدملی کم قوم شروع کلا داغ قوم تا من حیث الوموم خدای نظر نقی ده رحمت ده خدای قهر و غضب بپنا دیدی پده خادو پده ودونو که لکان و سوری پا یو کور که و یو کسکی یو بل سرناس پاس او بیا زمون پوتن که پخوا با خزو خزو لوراگانه بود لی داسه بود اورا بی بود لخزو ازه ټیک ته جنہ کې یو بل تر غونډی شی او شمه ممه بلی کې او لا سونه ما سونه پړقي پکور کې دن نه راي خوشالي ده کای اوس مې ورې دي چې لکان لکان لا اورا غانې دا پکې بیا نه خره لکان یو بل ته پېلې او سه بزن زیرونه او شلنګاش دونګي شورو ته حیا څه شو اغه ایمان څه شو غیرت څه شو ولې پدې را دي لکان او فلاران او دوی خپلوان نه خبرې کې مشران نه خبر مونږ په نه خبرې کو من په غلی خدای به مونږ نم د قیامت پر واست کوس نو خبره مې دې پورې کولرم درې اصلاح به څوک کوي تاسو به کوي جامې جوړې دا په خپل خپل زنانه ولا اخلي زنانه په جامو په جوړو په سپلو په کیرو په بازار ته ملګي خپل ولا جامې اخلي خپل ولا جوړې اخلي خپل ولا سامانونه اخلي دا یو زنانه او بیا د یو پیغل یا د یو جینه وتل بازار ته دا ګوره ډیره غټه ګناه خدای دې تاسو مونږ ټول سره که چا کړی خدای دې وته معافی نصیب کړي نو ما خبره دې پورې کوله چې الک دیندار او جینه دیندار جون به خوشاله هغه د صحابي لور ا جینه دا خبره وای وې مور یې رښتیا مولې واپس کړه وې پدې واپس کړه چې د سړي دا شکل دې دا شکل اجنه و توی دام ولی واپس کلا دار علیه گلی چو دار لگ وی مور نبی علیه بچه نبی علیه السلام وی خکم رشته چی مال داغی انتخاب دا دوالو جهانو سردار کرده وی زمان قسم پا خدای وی چی اغا مال دا دیر و خکلو خکلو خاوندانو نبیتر شبه واپس کلا نکاو سر زکر بس ما قبول و منظور عمر ابن وحب رضی اللہ عنہ ورپس سلام را واپس کلا الک مون خود خپل لور د وجې وجې تاسو سره به گزاره وکړي خو دا مونږ لور در سره خوشاله ده نبی علیہ السلام ته وای لار پیغمبر علیہ السلام ته علی وی سیب کار وی مہر به ورکه وی جی مہر څه ته وای وی مہر دا دي چې خزیره به خامخا څه کالې څه پیسې څه شی به ورکه وی زه خو سیب دغه یو صادر مالک یم چې د پرتوک په دې میدان نه تو کړ دی نور خو ما سره څه نشته الکه مہر نشتا سی و دونک پیغمبر علیہ السلام یو صحابی رو گفت وستا سو کور دی وی سیب دوا و یو کور دلا ورک او بخوا وی سیب او می بخوا کور تو وی لار شا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پسی عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ پسی او حضرت علی رضی اللہ عنہ پسی ما ورطیات کا دود وسی سوا دیر حمتی وغوارکی در لدر کی لار دو دو سوا درهم ہے دیو یو نراؤڑا شپک سوا درهم ہے پیغمبر علیہ السلام تکی خواب ویدا سے اسو کا ادا دری سوا درهم ستا دا خزی مہر شو اور اٹول انتظام بولا نبی علیہ السلام او پا دری سوا درهم بازار تلال شزان لو خزی لجامع جوڑے والا دا کور دی کم سامانی غم والا زہ سلی لار دکان تلال دری سوا خوی دی پلو پوری خوٹک او درې سوې یوړي دکان ته وخت ځان لو خزر د واده سامان دکان کې ولار دي کې आवाज ووري د دمامه आवाज دمامه دنګي کې بازار کې یو سړی आवाज کې منادي خدای مو بخا نبی علیہ السلام جهاد تلا فلان کې علاقه کسوب د نبی علیہ السلام په مرګرتیا کې جهاد کول غواړي خو پا دے شرط سامان جنگ و سرخ پلی نو جہاد پر دل آشی دے صحابی چی دا خبر آوری دا وگی ورطدا سی لاس پا وکی خور چی خدای پا یو طرف تا اس دا خد انتظام دا وعدہ دے بل طرف تا نبی علیہ السلام جہاد تلا اگر باندے بطور بری گی او دا بدل تا کی وعدہ کو اب دا تور لان دے بھئی میدان جنگ زب اخبر خوشالو کی دا چرتا کی پس سوچ کے پرے ہو آغا سلی دوبارہ اعلانو کا بازار کے روان
خدای ابو بکر نبی علیہ السلام کان کے علاقے تے جہاد لالا پسو کو سرت دل غوالے کو سامان جمع کلی لام بیا پس سوچ او فکر کے پرے اگر بیا بیا لارو نہ کول بس دا دکان نہ رکھ چرا کس پا درسا و درہم او پا نور پہ سو اذان لا اسواغ دا جنگ سامان یوا تراز غرا غشی مشی کے کم پا جنگ کے لئے دا جہاد سامان او یو نقاب یو رومال واغ چی پا غیر اخبر مخو تا صرف سترگ اخکاری باقی طول مخ پٹ پا اس باندے سور شوار سے پدے پرے خور اگر خد اخبر قربانی اگر آگا جنے نیکاوا اس رب العالمین اگر تم دخبر نیکے سے لملاو ممکن دا چی رس تو مستقبل کی بیا خوشحالا نو لار جہاد جہاد سیب شروع تاریخ لکی دا سے زبردست جہاد ہو تو چی دا کافر و پریمیانس کے بنا نو تیر او دا سے تورا و سرا و چی دا سے دوار طرف و تبی چلو دا کافر و دا سے پری ہو تو یو پا مڑا سو پر خو مخی تاری صرف ستر گیخ گیا یا صحابہ دیو بلنا تقوس کے لکھا دا سڑی سو یا روی دا خموم نپیجر اس سو کے نپیجر حضرت علی رضی اللہ عنہ ہوئی اللہ چیتا نو مسلم دی نوی مسلمان دا غلو خو سمرا فیدہ چی دو منتا نو رسول دو منتا چام نگا رسول پیغمبر علیہ السلام دیو صحابی را وی دا خدای رسول یا نوی مسلمان را غلو او زبردست مجاہد دی دا دشمن دی صفونو کین نوزی و بلا کافر مردار کن وی کم دی وی آغا مخامخ پا اس دی سور نو دا لاس داغی وقت اخکارا شوری دا سادر را دی کمیس نپریو تیرے او تورا و سرد پا یو کافر گزار کن چی نبی علیہ السلام دی مرد و قتل دا خوالک آغا تور مرد دی چی دانی دی او دا دانو نخی دی ازنو سعدا گمان کن چی دا جولا غصاعت دی